تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون أفغير دين الله يبغون وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه يرجعون. مخیاتونو کی تذکرہ د دیو چې دا خلق لګیا دي تحریفونه کوي، خپل جبې اړی را اړی خلق لا دا تاثر ور کوي چې دا کتاب نه ویم، او بیا وی دا کتاب د الله دی. حال دا دی چې د کتاب نه به هم نه دا الله کتاب به هم نه، بل دا خلق لګیا دي دروغ وی، په پیغمبرانو باندې هم دروغ وی، په نیکانو بندگانو باندې هم دروغ وی. دا غي تذکرہ وکړه ما کان لبشر ان یؤتیه الله الكتاب والحکم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله. دا خو نه د پکار نه د جایز یو بشر د پاره چې هغه دي داسې خبرې کوي او بیا پیغمبر دی داسې خبرې کوي، دا خو د سره اړو کېدی نشي، ممکن هم نه ده. ورسره تذکره د دې کوله چې تاسو سوای چې منګه خو خلکو خو د نیکانو خلکو او یاد پیغمبرانو منګ په بدر راوړولو، دا خو تاسو ډیر حدیثه خبره کوي چې ډیر لري دا د عقل نه. بیا د وعده تذکره وا د لفظ د پیغمبر د تصدیق د توحید د منلو، انبیاء علیهم السلام ته ویلو چې تاسو به د پیغمبر تشهیر وکوي، خلق ته د مخکینا دراتلو بیان بکوي. پیغمبرانو ته هم دا می ویلو، پای کې د شان د رسول الله صلی الله علیه وسلم د عظمت ته اشاره وا چې داغه دومره غټ شان دی، دومره حیثیت دی، دومره عظمت دی چې ټول انبیاء علیهم السلام ته دا ویل شیو چې تاسو په ایمان راوړئ، او که زمانه یو بیا مونږ د امداد به کوي. دا غي ست تذکرہ بازی شی و بس دې زنا تذکرہ د دې کې چې داخلك د الله د کتاب نه اوړي، د الله دین پریدي، نور سيزونه دی خپلای. د الله رب العزت مخلوقات چې څومره دي د الله تابع دي. بعضی خلق داسې دي چې هغه انسانانو کې په خوشحالي باندې دي، او بعضی داسې چې په زور دي. بعضی خبره د زور دي او بعضی د خوشحالي د تابعداري دي. نو تابعدار دي غاړه خو دي د الله احکام وتا، د الله هغه حکمونو ته چې هغه بعضی دی منی نو په خوشحالي منی، او بعضی په زور باندې په خفګان باندې منی. بیا د خلکو ته اعلان د دې خبرو وکړي چې موږ سمونو، موږ په الله باندې ایمان راوړل، د الله په کتابونو ایمان راوړل، پیغمبرانو باندې ایمان راوړل. دا غي تذکرہ ده. د اسلام نه علاوه دین بل کچا طلب کو بل سے اختیار کړو نو دا قبلیږي نه. چاته چې د اسلام نه علاوه بل دین اختیار کړل نو دی په آخرت کې تاوانی. او بیا دا دغه خلکو بل بد خصلت ذکر کړي، کیف یهدی الله به کیف یهدی الله قوما کفروا بعد ایمانهم. الله بسنګ خلکو ته هدایتو کی چې کفر کړل، مطلب دا چې مرتد شوی دي، چې ایمان راوړل او بیا پر خو دې خو مرتد شو. څنګه وو ته الله هدایتو کی، څنګه باغله توفیق ورکی د ایمان.
حال دا دی چې دی دا خبره باندې خپو دی چې دا رسول حق دی، دا مسله حق ده، دا کتاب حق دی، او بیا هم ناراضي، بیا هم نه مني. نو دغه کسان په دې باندې د الله لعنت ته بدله ودی لپاره دغه د ملائکو لعنت وي، د ټولو خلکو لعنت وي، او په دغه لعنت کې بدی همیشه د پاره بیا د توبې تذکره عامی سره داغه د توبې د پاره 2 شرطونه مخکې مونږ ویلو، او بیا ورپسې زجر ورکي، تخویف ورکي قیامت په ورځ باندې که یو سړی د ازمکه ډکه د سرو زرو راوړي خو چې ایمانی نه شرکی کړی کفری کړی نو دقه ډکه ازمکه د سرو زرو د دنه په پیډیا کې نه قبليږي. دغه جهنم د عذاب نه ځان خلاصول غواړي په دغه باندې نو خلاصيږي بنا دا تذکرہ کوي. فمن تولى بعد ذلك نو چاچی شاکړه رستو د دینا فاولئک هم الفاسقون، دا کسان فاسقان دي، دا د دین نه وتون کې خلق دي. افغیر دین الله یبغون، آیا د دین د الله نه دا خلق نور څه طلب کوي؟ وله اسلم، حال دا دی چې الله تعالی خو دي دا من فی السماوات والارض، چاچ په اسمانونو کې پزمکه کې دي، طوعا وکرهن، په خوشالي او که په زوري، ویلی یرجعون، الله طرف ته ورګرځول کېږي ټول. الله وی راشه غاړه کې دا هغې ته تشریعي وي، اسلام راوړه، اسلام قبول کا، مسلمان شه. کم چې احکامات د الله دي تاسو ته رارسېدلي نو د دې باندې عمل وکړئ، دې ته تشریعي احکام وي. یو ته تکوینی احکام وي، تکوینی احکامو کې خو ټول مسلمان دی که کافر دی الله ته غاړې ښودي ده، هغې باندې سړی مسلمانېږي نه. یو سړی دی تکوینی امور څومره چې دي، مطلب دا سړی به پیدا کېږي نو کله به پیدا کېږي، داسې نه د پلار نه مخکې پیدا شي، پلار نه مخکې نه پیدا کېږي، دا بس دا تکوینی امور دي. اول و پیدا کیږي پلار نو پسې وزوی پیدا کیږي، دا نه چې زوی دی مخکې پیدا شي او پلار دی وروسته پیدا شي، دا نه کیږي. دغه سه څنګه چې پیدا کېدو خبرې دي، یو پلار دی یو مور ده، د دې نه پیدا کیږي، د وینا د بل شي نه پیدا شي، څاروي نه دی پیدا شي، غوا نه دی پیدا شي، غوا نه پیدا کیږي سړی. دغسی د لویدو خبره ده، اول وړو کې دی ورپسې لویږي، نو دی څنګه لویږي دی؟ دا تکوینی کارونه دي. الله رب العزت دی لوی بچې ساتي، د باندې کله خوب راځي، کله دا بعض څیزونه دي د پکې واقع اختیار نشتی، دی وایي زه دې نه لویږم، زه دې دغه شان وړو کې او زما عمر هغه دی 100 کلنی دي شم، وایي 100 کلنی دي شي او که 1000 کلنی شي، هغه د قیامت پورې شي، دا به وایي که نه. الله رب العزت د پاره یو وخت مقرر کړی، په هغه وخت باندې به دی مري، دی وایي زه دې نه مرم، نه بس الله حکم دی غاړه ایښودي، کله الله د باندې بیماری راولي، کله پې لوږه راولي، کله پې تنده راولي، دا د الله کارونه دي. دغه تکوینی امور چې څومره دي نو په دې کې کافر هم غاړه ایښودي ده، الله حکم د تابع دی، سر ایښودی دی. مرګ کله راځي، دی د خپل مرګ د وخت نه مخکې راوستی نه شي، د دغې وخت نه وروسته کولی نه شي، غاړه ایښودي ده که نه. دغسې نور چې کوم کارونه الله مقرر کړي د باندې، چې کم طریقه د ورځې او د شپې ده، 12 سپومۍ ستورو ده، دا کم نظام چې چلیږي، کم څه چې کېږي، یہ تکوینی امور وي. سړی دی ډوډۍ یې وخوړه، و دی وایي دا دې هضمېږي نه، خېټې ته دی وایي
معدې ته وایي دې باندې کار نه شروع کوئ لا ښه صبر کوئ زه ځمه او دا به لږه لږه کوئ ښه دې دپاره چې زه روژه ده سهار نه بیا ماسپښینه پورې ماسپښین نه وروسته بیا شپې ماښامه پورې دا اوږد وخت دی نو داسې چل به وکړي چې دا نیمه به ته معدې ته وایي نیمه به هضم کې ماسپښینه پورې او دا نیمه به ماسپښین نه وروسته به هغې کار شروع کړي دا د معده هم خبره نه مني د دې خبرو کې دې کارونو کې د الله حکم ته غاړه ایښودې دی مني او که نه مني په خوشحالۍ او که په زوري وایي کارونه دي دغسې نو دغه ته تکویني امور وایي یو تشریعي امور دي نو هغې باندې چې تشریعي امور منې نو دې ته مسلمان وایي بیا الله منم د الله رسول منم د الله کتاب منم ملائک منم دارنګې تقدیر منم جنت او جهنم منم قیامت ورځ منم دا ټولې خبرې دا څومره چې ایمانیات دي دی مني دارنګې الله رب العزت په ده باندې څه احکام یې ښودي دي احکامات دي د باندې کله په ده باندې مونځ دی نو کله پې روژه ده نو کله پې حج دی نو کله پې زکات دی نو کله پې نور کارونه دي دا نه چې صرف دغه څلور پنځه کارونه شو خبره خلاصه ده نه خلاصه نه ده دی دلته کې اوسېږي نو دی په خپله معاشره کې اوسېږي په خپل کور کې اوسېږي نو کور کې د ده مور و پلار دي د ده رونه خویان دي د ده نور په دې کور کې څومره اوسېږي د هغې حقونه دي که نه دا کور نه بهر ته اوسه نو دلته یې چم ګاونډ دی معاشره ده دارنګې اخیستل خرڅول دي دا ټول به کوې نو د شریعت په طریقې باندې به کوې نو دلته کې مسلمان هغه دی دلته کې وسه دې ځان ته په خولې باندې مسلمان وایي نور هغه هر څه چې وایي کوم به په خپله مرضي به خپله کوم نو له اسلم حال دا دی چې الله ته غاړه ایښودې ده من فی السماوات والارض هغه چا چې په اسمانونو کې دي په ځمکه کې دي طوعا و کرهن په خوشحالۍ یو که په زوري ویلی یرجعون الله طرف ته ورګرځولی کېږي و ټول نو یو خو دا و دویم دي تشریعي کارونه دي نو بعض سړی داسې دی چې هغه وی ما ته نه د دلیل ضرورت شته ما ته نه د زور ضرورت شته د تورې د ټوپک ضرورت ما ته نشته زه په خپله باندې په خپله مرضۍ باندې ایمان راوړم او بعضې خلک هغې باندې توره راچوته کړی شي په زور باندې جهاد ورسره وکړی شي نه هغه په زور باندې ایمان راوړي بیا هم قبول دی ایمان یې راوړلی په توره باندې د هغه سره جنګ کولی کېده جو خلک ته مړه شو نور ملګری مړه شو دی وایي زما بس ما توبه ده ما ایمان راوړلی دقه ایمان بیا هم منظور دی مړ نه دی لا د مر نه مخکې طوعا و کرهن په خوشحالۍ یو که په زوري د زمونږ د دین شریعت دا نه ده چې ته به دغسې وچ پوچه زیب و بمباري به کې پای کې واړه دي پای کې زنانه دي پای کې بوډاګان دي پای کې معذوره خلک دی دا پکې میده کېږي به نه حکم دا دی چې کم ستا سره جهاد ستا سره جنگ کولی شي قتال کولی شي نو د هغه سره ته جهاد وکړه میدان جنگ ته کم یو راغی هغه سره کوه دا نه چې په ټولو باندې بمان وروا دا زمونږ د شریعت احکامات دي نو کله چې ته چا سره ځې د جهاد دپاره ځې د جنگ دپاره ځې نو چل به کې دا ټول نه اول به هغې له دعوت ورکړي د ایمان هلکه ایمان راوړئ چې ایمان یو راوړه نو تاسو بچ شوئ بیا به جنگ نه کوو ستاسو سره ایمان نه راوړو هغوی انکار یې وکړو نه راوړو ایمان ایمان نه راوړئ نو بیا داسې وکړئ چې جزیه قبوله کوي هغه وایي نه جزیه هم نه قبلو ټیکس به نه ورکوو جزیه به نه ورکوو یې به کافر د مسلمان غلبه د هغه تسلط د هغه علو دا به نه مني او ټیکس نه ورکوي چې دا نه منې نو بیا میدان ته کېږه بیا نو بیا میدان ته شي نو هله به ورسره جنګ کولی کېږي داسې نه چې دغسې په پټه باندې دې باندې به حمله کولی کېږي او هغه به ځان ته جوړی به نه
نو طوعا و کرهن بل طوعا و کرهن خبر داسې هم دا دلیل له دلیل شته او که نشته اچاوی زب بغیر دا دلیل نه مسلمانیم مومنیم بغیر د دلیل نه الله یو ده بعضې خلک خبرې کوي شیطان خو بیا ځان نه څوک دی نو هغه دلیلونه د سړي ختموي خرابوي وایي دا دلیل دی صحیح نه دی دا صحیح نه دی الله یو دی نو څنګه یو دی په هغې باندې دا دلیل دی دا دلیل دی دا هغوی نه وی زه بغیر د دلیل نه دا وایم چې الله یو دی اگر چې دلائل الله په وحدانیت باندې هر یو شی دلالت کوي په دې باندې چې الله یو دی په دې باندې یو دلیل نه دی سل دلیلونه پې نه دي په دې خو چې کم څه ګورې چې په هغې کې دلیل ښکاري ښه په دې باندې چې الله یو دی سوچ او فکر چې کې چې اوس سوچ او فکر نه کوي نو ته به نه ښکاري بیا نو طوعا و کرهن و الیه یرجعون الله طرف ته ورګرځولی کېږي ټول به ورګرځولی کېږي قیامت ته الله ته مخامخ کېږي پیش کېږي به حساب کتاب به کېږي قیامت ورځ به راځي نو دا خلک وایي ته ماته ووایه که نه ته څه منې قل آمنا بالله دی خو وایي هلته کې مخکې تېر شي وقالت الیهود یهودیان وایي دارنګې نصرانیان وایي کونو هودن او نصارا تهتدو او یهودیان شي یا نصرانیان شي هدایت به بیا ومومئ او یا دا دلته کې خبره مونږ کړې وه یهودیان داسې وایي تاسو یهودیان شئ نو هدایت به بیا ومومئ نصرانیان وایي تاسو نصرانیان شئ نو هدایت به بیا ومومئ نو دلته کې کامیاب به څوک کامیاب هغه څوک دی چې دا ټول مني څه الله یې ورته ووایه اعلان ورته وکړه آمنا بالله موږ ایمان راوړی په الله باندې عیسایان وایي موږ صرف عیسی علیه السلام منو بل نه منو یهودیان وایي موږ موسی علیه السلام منو بل نه منو موسی علیه السلام منو عزیر علیه السلام منو وایي آمنا بالله موږ ایمان راوړی په الله باندې ما انزل علینا په هغه څه باندې موږ ایمان راوړلی چې موږ ته نازل شوي دي قرآن کریم وما انزل علی ابراهیم او په هغه څه باندې چې نازل شوي دي په ابراهیم علیه السلام باندې اسماعیل علیه السلام اسحاق علیه السلام یعقوب علیه السلام والاسباط اولاد د دې چې څومره اولاد دی نوسی ابراهیم علیه السلام زامن دي نو بیا ورپسې نوسی دي نو بیا کړوسی دي هغې ته چې کوم ورکړی شي دي هغې چې کوم پیغمبرانو وما اوتی موسی و عیسی چې ورکړی شوی موسی علیه السلام او عیسی علیه السلام ته په هغې باندې زموږ ایمان دی دی وایي موږ موسی منو عیسی نه منو وایي بل وایي عیسی منو موسی نه منو وایي موږ څه وایو موږ وایي دا ټول دی منو ابراهیم علیه السلام اسماعیل علیه السلام اسحاق علیه السلام یعقوب علیه السلام او نور ډېر شی دي یو نه دی 1,40,000 زیاتو کم دي وما اوتی موسی و عیسی چې ورکړی شوی موسی علیه السلام عیسی علیه السلام ته والنبیون من ربهم نور پیغمبرانو د دې رب د طرفنا لا نفرق بین احد منهم منګه فرق نه کوو په منځ یو د دې کې منګه پکې تفریقه نه راولو چې دا یو دي منم دا یو دي نه منم نه منګه ټول منو ونحن له مسلمون موږ یو الله ته غاړې ښودونکي الله چې کوم سوي لیک څوک یې رالیږلي هغه ټول منګه منو موږ د الله تابع یو د الله د حکم تابع ومن یبتغي غیر الاسلام دینا فلن يقبل منه او څوک چې طلب کوي د اسلام نه علاوه بل دین فلن يقبل منه نو چرې به قبول نشي ددنه دغه دین یو سره لګیا دی یهودیت اختیار کا په دې وخت کې نصرانیت اختیاري په دې وخت کې هندوازم هغه اختیاري مجوسیت اختیاري بل څه اختیاري بل څه د مسلمانانو نه علاوه چې سدي دا ټول فلن يقبل منه نو چرې قبول بنشي ددنه دغه وهو فی الاخرة من الخاسرین او دی وی په آخرت کې تاوانیانو نه آخرت کې بغټ تاوانی دغه سړی ایمان یې نه دی راوړی اسلام یې نه دی منلی او لګیا دی په نورو څیزونو باندې کیف یهدی الله قوما کفروا بعد ایمانهم څنګه به الله هدایت وکړي دي هغه قوم ته چې کفر یې کړلی وروسته د ایمان د دینه وشهدوا ان الرسول حق او دی په خپل باندې دا گواهی کړل چې دا رسول حق دی
دا رسول محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دې په حق ده وجاءهم البينات اور اغلی دي توازی دلائل د دې په کتابونو کې دا دي چې دا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دې حق پیغمبر وي دی هم دا خبرې کولې مخکې تیر شي وکانو من قبل وکانو یستنصرون من قبل وی دی به مخکې د دې پیغمبر خبر به ورکاو خلکو لا خبر به طلب کاو د خلکو نه یستنصرون او داغه په باره کې امداد به غوښتو د الله نه چې الله پیغمبر راولېږي چې موږ دا سره ملګری شو دا کافر ختم کو دا دعاګانې به کولې لیکن فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به ذکر راغه وته انکار نه لا شهیدو ان الرسول حق دی دا گواہی په خپل باندې کړل چې دا رسول محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم حق دی وجاءهم البينات اور اغلی دی ته واضح دلائل هم والله لا يهدي القوم الظالمين الله هدایت نه کوي قوم ظالم ته چې دا ظالم سړی الله باغ ته هدایت کی دی خدا سے پسید باندې لګیا دی عناد باندې اخته دی پسید او عناد باندې اولئک جزاؤهم ان علیهم لعنت الله والملائکه والناس اجمعین دا جزا ددیدا سو ان علیهم لعنت الله دا چې په دی باندې لعنت د الله وی والملائکه د ملائکه والناس اجمعین د ټولو خلقو خالدین فی همیشه په دغه لعنت کې لعنت سره د الله د رحمت نه لري والے الله د رحمت نه بدل لري اذا الله د رحمت نه لري شو نس شو عذاب کې اخته شګ په عذاب کې وینو خالدین فی همیشه وی دی پدې کې لا یخفف عنهم العذاب سبق بنشي د دین عذاب ولا منذرون او نه بدیل مهلت ورکول کی مهلت بولا نه همیشه د پاره ودی په عذاب کې ولې الګي کفر کړل پیغمبر نه منل پیغمبر چې ونه مانو ولاد کړ الا الذين تابوا مگر هغه سان چې توبه وست من بعد ذلك رستو دغینا واصلوا اصلاح وکړه د خپل عمل فإن الله غفور رحیم یقینا الله دې بخون کې مهربان یو خداوا چې دا کفر کړو نراغه توبه وست د ما بس ته ما کفر نه توبه دا الا الذين تابوا توبه وست یا کدا مرتد شی هم ده بیا هم د الله رب العزت د طرفنا د توبه بیا هم قبول ده را دي شي بیا توبه باسي واصلوا اصلاح وکړه د خپل عمل یقینا الله دې بخون کې مهربان سمرا پیر یو سړی واپس کیږي او راضی الله ایزا رضا زما در کولاو دی دا درد داسې درد دی چې بده کې نا امیدی نيست وي نا امیدی بګی نشتی اور سره وي چاویلی اگر 100 بار توبه شکستی باز آ سل پیر دیم توبه ما تکړی واپس راشه بیا هم توبه قبول ده خیر نیل الذین تابوا من بعد ذلك واصلحوا فإن الله غفور رحیم یقینا الله دې بخون کې مهربان دا عام سړی د توبه شرط ده ای توبه وو باسی او اصلاح د خپل عمل وکي مخکې تیر شیو الا الذین تابوا وبینوا التکویلو بیان بم کوي او اصلاح د خپل عملوم کوي نه د عالم د توبه شرطو ولې هغه بیان کې جما خبره کړو مخکې غلطه می کړو وس صحیح دا سیدا منافق د توبه شرطونه اورست راضی بیا تابو واصلحوا وبینوا واتصموا ا منګولې من سلور شرطونه منافق د توبه ان الذين كفروا يقينا كسان چې کفر کړي بعد ایمان مرسد ایمان د دین ثم ازدادوا كفرا بیا زیات شدي په کفر په اعتبار سره لئن تقبل توبتهم نو چر قبول منشي توبه د دي اولئک هم الضالون دا کسان چې گمراه دا گمراه خلق دي ان الذين كفروا دې سده کفر کړي رسد ایمان نا مرتد شو بیا په کفر باندې کلک شو په کفر باندې لاړ نو ځال دغه قیامت کې د توبه واسي توبه نه قبليږي ها ثم ازدادوا كفرا لن تقبل توبتهم توبه نه قبليږي کله نه قبليږي د ځن کدن په وخت کې توبه نه قبليږي کله د مر نرستو اولئک هم الضالون دا کسان دي گمراه
ان الذين كفروا یقینا کسان چې کفر کړي او ماتو مړ شو وهم کفار په داسې حال کې چې ودي کافر فلا يقبل من احدهم ملء الارض ذهبا ولو ابتدى به نو چرې قبول بنشي د یو د دینا هر یو کافر څومره راوړي فدیه راوړي ملء الارض ډک ازمکه د سرو زرو ذهبا د سرو زرو په اعتبار باندې د ازمکه ډکای ولو ابتدى به اگر چې فدیه کې ورکې دا قبلی یہ بنا لن يقبل من احدهم چرې به قبول نشيغه اولئک لهم عذاب الیم لا کسان د دې لپاره د عذاب درناک و ما لهم من ناصر نو دې لپاره څوک مددگار بوله څوک نه چې د امدادو کی او د جهنم نه راو باسي نه کفر کړل په کفر کې مړل بس خبر اخلاص ده د لپاره بیا بخنه نشتی د لپاره د جهنم نه راوتل نشتی وما كان لبشر ان يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ندی جائز یہ یو بشر لرا یؤتيه الله الكتاب چې الله ورکړي هغه کتاب والحکم او حکمت ورکړي حکم ورکړي فیصله ورکړي او نبوت او پیغمبري ورکړي ثم يقول الناس كونوا عبادا لي بیا دې خلقو ته داسې وي شي تاسو بندگان زما من دون الله د الله نه سوا ولکن كونوا ربانیین لیکن خلقو ته چې وي نو داسې وي شي تاسو ربانیین الله والا شي حق پرست شي بما كنتم تعلمون الكتاب سوداج تاسو تعلیم درکول کېدو د کتاب و بما كنتم تدرسون بسوداج تاسو کم درس تدریس کوي درس تدریس وکاو ولا یامرکم ان تتخذوا الملائکه واغی حکم نکی تاسو تدا چې ودی نه سي تاسو ملائکه لرا او نبیین او پیغمبران لرا بابن په خدای تو آیا امرکم بالکفر آیاغي حکم کوي تاسو د کفر بعد ځان تم مسلمون رسولان شوی تاسو مسلمانان و اذا اخذ الله ميثاق النبيين وكل جل وعد واصل پیغمبران لما اتيتكم من كتاب و حکمت چې خامخا چې در کوم تاسو له کتاب نه او د حکمت نه ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم بیا راشي تاسو ته رسول غټ رسول راشي عظیم الشان رسول له داسې رسول له چې مصدق لما معكم تصدیق کوونکی دا چې تاسو سره دي تؤمنون به نو خامخا ایمان براوړی تاسو په غبانې ولا تنصرون نو خامخا امداد وکوي دا قال اقررتم نالاوی آیا اقرار کوي تاسو د دی واخذتم علی ذالکم اسری واخذ تاسو په دې باندې زماده مضبوط لوز قالوا اقررنا نو دی موږ اقرار وکړو قال فاشهدوا الله تاسو دې بیان کوي وانا معكم من الشاهدين او زم تاسو سره د بیان کوونکو نه فمن تولى بعد ذلك نو چاچی شاګر رستو دینه فولایک ملک فاسقون دا کسان دي فاسقان افغیر دین الله یبغون آیا دا الله د دین نه علاوه داخل نور طلب کوي وله اسلم حال دا چې الله تعالی خو دې دا چې پاسمانو کې پسمه کې توان وخت کرها په خوشالي یو که په زور و الیه یرجون الله ترته بټول ورګرځول کیږي قل آمنا بالله وعدا داسي چې ایمان راوړل موږ په الله باندې په اسمان چې نازل شي دي موږ ته ما انزل علی ابراهیم او په هغه سبا چې نازل شي په ابراهيم عليه السلام باندې اسماعیل عليه السلام اسحاق عليه السلام يعقوب عليه السلام اولاد داغي وما اوتي موسى وعيسى چې ورکړل شو موسی عليه السلام او عيسى عليه السلام ته نبيون من ربهم انور پیغمبران ته داغي درب نه لا نفرق بين احد منهم منګه فرق نکو منګه په منځ د یو د دې کې ونحن له مسلمون من یو الله تعالی خودون کی دا ټول پیغمبران یو شان دي ها وس زمګه د چا په طریقه باندې چلیګو ناغه سوق دی رسول الله صلی الله علیه وسلم دی داغه رستو وسړی مخکینی باندې عمل کوي ناغه باندې قبليږي و ما يبتغي غیر الاسلام دینا اسو چې طلب کوي دا اسلام نه علاوه بل دین فلا يقبل منهم چری قبول بنشي دنه او هو فی الاخره من الخاسرین دی په اخرت کې تاوانیانونه کیف یهد الله قوما كفروا بعد ایمانهم څنګه الله هدایت کی قوم ته چې کفر کړل رسول ایمان د دین او شهیدوا ان الرسول حق او دا گواہی کړل چې دا رسول صلی الله علیه وسلم دا حق دی وجاهم البینات او راغلی دي ته واضح دلائل والله لا يهدي القوم الظالمين الله هدایت نه کوي قوم ظالم ته اولئک جزاؤهم ان عليهم لعنت الله والملائکه والناس اجمعين دا کسان بدله د دي دا چې با پدی باندې لعنت د الله د طرف نه د الله د ملائکه د طرف نه او الناس اجمعين ټول خلق د طرف نه خالدین فیها مشوي دی پدې کې
لا يخفف عنهم العذاب سبق بنشي د دین عذاب ولا هم ينظرون نبا دی مهلت ورکول کی یا بنو کته کیږي دی ته په نظر د رحمت باندې الا الذين تابوا مگر هغه سان چې توبه وستبه دنیا کې من بعد ذالک ورستو دغه شرک او کفر نه واسلو استایو د خپل عمل فإن الله غفور رحیم یقینا الله دې بخون کې مهربان ان الذين كفروا يقينا کسان چې کفر کړل بیا بعد ایمان مرسل ایمان د دینه ثم ازدادوا کفر بیا کړک شو دی په کفر باندې لن تقبل توبتهم نو چری قبول بنشي توبه د دی او اولئک هم الضالون دا کسان دي گمراه ان الذين كفروا يقينا کسان چې کفر کړل او ماتوا هم شو دی وهم کفار په داسې حال کې چې ودي کافر فلا يقبل من احدهم ملء الارض نو چری قبول بنشي د یو د دینه ډکز مګه د سرو زرو ولو ابتدا به اگر چې فدیه کې ور کوي اولئک لهم عذاب الیم دا کسان دي په عذاب دې درناک و مالهم من ناصرین او نه به دې په څوک مددگار الله رب عزت موږ قرآن او سنت باندې عمل کول توفیق راکړي.